इस्लामी बयानात के लिए हमारा यूट्यूब चैनल मौलाना मोहम्मद अनवर ऑफिशियल को सब्सक्राइब करें। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम इन्नल हसनाति युज़हिबन सय्यिआत सदक़ल्लाहुल अज़ीम। मोहतरम सामीन, नन सिकम सबक दे पदे की दल मांज़े कि हगा आमाल से आगत सुन्नत वैल सवी दी। सुन्नत हगा आमाल तवे हग कारो तवे सी नबी अलैहि सलातु वस्सलाम या पखपल यो कार कड़ई या हुजूर अलैहि सलातु वस्सलाम व उम्मत यो कार वैली या नबी अलैहि सलातु वस्सलाम नमखा यो सहाबी यो कार वकी यो सहाबी यो कार कड़ई नो नबी अलैहि सलाम नकीर नी पर कड़ई नबी अलैहि सलाम पर दे बांदी वदत दानी वेली सिदा गलत वकर नो दगत सुन्नत वे नबी अलैहि सलातु वस्सलाम पर मांज़ की सिकम सुन्नत दी हगा बैत से हर मुसलमान ज़दकी वदत मालूम है इस पर मांज़ की दा कार कौल फ़र्ज दी दा वाजिब दी और दा कार सुन्नत फ़र्ज का पाते सी पर मांज़ की मुंज़ ख़त्म वाजिब का चीर ले मुसलमान ज़पाते सी मुंज़ न दे ख़त्म अलबत्ता आखिर के बदवे सजदे सहवी की मुंज़े नुकसानियों हगायो अहम कार पाते सो नो दे कार दा प्रकूल द पार आखिर के बदवे सजदे द सहवी नन सुन्नत ती सुन्नत हुक्म दादे सी हगा कचो पकस्त बांधी लकी दा सड़े गुनाहगार दी और दमानज़ी सिकम तरीक़ेकार हुजूर अलैहि सलातु वस्सलाम शोल लेदा नो दे दा गम मुताबिक नकी द नबी अलैहि सलातु वस्सलाम द सुन्नत मुताबिक हर अमल कवल दे की द दहम गटा दा दे दुनिया की और हमें द आखिरत की द पार यो अजीम सादत बेइस द हुजूर पर सुन्नत अमल नो तरटोल श खबर अदा दे सड़ी रज़दई नो यो कार सज़दई बिया दागा अजर हम ज़ियत दे पर खबर इस द नबी अलैहि सलाम सुन्नत दा ज़कौल कई सड़ाई पहर बंजिन पाते सी सुन्नत नो दई गुनाहगारम न दे न पर मांज़ की दस यो कार बे वदत गोर सजद सहवा या मुंज़ ख़त्म सुया दस यो खबरम न मुंज़ पर ख़त्म दे न गुनाहगार दे बल्कि अजर सवाब दा दे कमवाल की राजी दा वक्त के लिए इंसान जब या द जहालत फवाजिस दे पर ना खबर है या यो इंसान दा पहर जिन पाते सी लेकिन कि सो पकस लकी द हुजूर अलैहि सलातु वस्सलाम पर तरीक़ल मुंज़ न की दे बस दा कम फर्ज दा को नूर न को दा मुसलमान गुनाहगार दे ज़का द हुजूर अलैहि सलाम दे इत्तिबा हुक्म दे फत्तबिऊनी यहबिबकुमुल्लाह द हुजूर अलैहि सलाम दे इताअत हम हुक्म दे अतिउ अल्लाह व अतिउ रसूल इताअत व इत्तिबा ज़खदवर ज़ख सीरत सूरत मुराद अलबत्ता नन सिकम खबर दा हगा द मांज़ सुन्नत المانځ کی اول سنت سکم دی هغه لاسونه پورته کول دي شذ به په دغه برابرۍ کې پورته کی نبی علیه الصلاۃ والسلام څخه دغه روایت هم ستا نوران د پاره دغه روایت امام ابو حنیفه رحمت الله علیه اخصی دی سیده دوی بټی ګتی د ترغجو لاندې راس او د شذ د پاره حذاء سبیها دغه روایت دی سی شذ بلاسونه پورته کی هغه د وجو سره برابر په دې اندازه کې نو دغه لاسونه پورته کول دا سنت هغه الفاظ ویل الله اکبر دا فرض دویم سنت سکم دی هغه شای لاس پر کڼي لاس باندې لاندې تر نامه شول دا سنت کار د ښځې دپاره بالای پر سینه باندې لاس شول سنت او دریم سنت سی دی هغه ثنا ویل سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا اله غيرك پنځم سنت اعوذ بالله ویل شپږم سنت بسم الله الرحمن الرحیم ویل بسم الله کې دا یو خبره ډېره اهمه ده سی بس خلق خو یو عادت جوړ شوی د لمانځه په اول رکعت کې اعوذ بالله څخه ورسره بسم الله وی په دا نور رکعاتو کې راپورته سی تر الحمدلله لمخه بسم الله نه وی نو حالته هم بسم الله ویست او شپږم سنت کوم دی وم سنت هغه امین ویل دی امین سوکا ویل سنت دی اتم سنت سدی هغه رکوع کی
تسبیحات ویل، سبحان ربی العظیم، سبحان ربی العظیم، سبحان، 3 واره یا 5 واره یا 7 واره، 1 وار ویل هم سنت ثابت. تسبیحات ویل سنت دي. اتم سمع الله لمن حمده ربنا لك الحمد، دغه الفاظ لرکوع وروسته ویل دا سنت دي. نهم سنت هغه تمام تکبیرونه له اول الله اکبر از وروسته اول الله اکبر فرض دي، دا نور ګرد تکبیرات چې کوم دي دا سنت دي. رکوع لځي، له رکوع څخه ځي سجدې، له سجدې زه بیرته راپورته سي یا ناست یا ولیاړې لځي، دا تکبیرونه ګرد سنت دي. کله چا زه په هیره پاتې شم صرف دا اجر چې کوم دی هغه هم د هغه څه نه دي چې الله تعالی به دی په دې باندې ونیسي، د اجر کموالی به وي، ثواب به هغه محرومه سي. البته په قصد باندې څوک مسلمان دی یو سنت نه. او 10م سنت چې کوم دی هغه په سجده کې دغه لچونه له تخرګوسه لرې ساتل سنت دي. د ښځو دپاره چې کوم دي هغه به نږدې له تخرګو سره به نږدې نه سي، ټچ کوي به. او دغه رنګه دا نس چې کوم دی له ورنو څخه به لرې د نر دپاره، د ښځې هغه به سره نږدې وي. او 11م سنت چې دی په لمانځه کې هغه چې له ولیاړې څخه څوک ځي سجدې له، نو اولر به ګوډ ږدي، بیا به لاسونه ږدي، بیا به مخ ږدي، مخکې مولا تندی بیا پزه. دغه ترتیب دا 12م بیا د دې برعکس راپورته کېدل، اولر مخ راپورته کول، بیا لاسونه، بیا ګوډنې راپورته کول. دا سنت دي، دا اعمال. د سنتو ډېر رعایت پکار دی چې هر مسلمان د سنت رعایت وساتي. یو اهم سنت هغه د لمانځه په اخیره ناسته کې، په اوله ناسته کې تحیات اشهادت ویل. اوله ناسته واجب ده، اخیره ناسته فرض ده. په اوله ناسته کې تحیات او اشهادت ویل سنت دي، په اخیره ناسته کې تحیات او اشهادت ویل دا واجب دي. نو په اخیره ناسته کې لا تحیات او اشهادت وروسته درود شریف ویل، دعا ویل بیا سنت دي. او په فعل د مصلی په یو دای کار باندې چې هغه سلام الفاظ په دې باندې لمانځه ځان ایستل دا سنت کار. البته دغه مخ ګرځول داسې کوم دی دا واجب دی. یا بعض علما د برعکس کوي چې سلام الفاظ ویل واجب دي، دغه فعل کوم دی سنت. البته د دې رعایت پکار دی، د زده کړه پکار دی. الله پاک د عمل کول توفیق را نصیب کړي. واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين.